د ننګرهار ولایت د اوسیدونکو راټول شوي او موخه په خپل سیمه کې د بهرنیو بې کیفیت تولیداتو پاکستانی او کالدارو په افغان خاوره د پاکستانیو ملیشو له لوري داغزن سیم د غځیدو او راکټي بریدونو مخنیوی دی. د دې غونډې نه موخه زموږ د افغانیو ترویج د داخلي تولیداتو پیاوړتیا په ډیورن لین باندې د اغزن تار غځولو مخنیوی او په د پاکستان له لوري په ننګرهار په ولسوالیو باندې توغندیزو بریدونو غندنه. سړی افغان وي باید چې خپل په افغانیو باندې افتخار وکړي ویاړ وکړي. زموږ اکثریت ورکړه راکړه په کلدارو ده، په دې مو په ولایتي اداره باندې غږ دی چې په دې کې د ولس سره همکاري وکړي. ولس انشاءالله دې ته تیار دی چې د کلدارو یا د نورو بهرنیو اثارو په ضد باندې مبارزه وکړي. بله مهمه مسله دا چې تاسو وګورئ چې ننګرهار د پاکستان سره یو اوږده پوله لري. موږ هلته لورانې ورکړي، هغې خلکو دلته لورانې ورکړي دي، خپل ولیم سره کړي دي. موږ تر یو حده پورې هلته خپل حد معلوم دی، دلته اغزن تار دغه کیږي تیریږي. موږ مطلق د دې خلاف یو. که څه هم عام خلک د مدني فعالانو په دا ډول غونډو بې باوره شوي او تر ډېره یې غونډې پروژهیي او نمایشي بولي، خو دوی پړه د ولایتي ادارې په چارواکو اچوي. عبیدالله قانی وایي په تیر کې هم له ولایتي ادارې غوښتي چې په دې ولایت کې د ورسره د بهرنیو تولیداتو او پاکستانیو کالدارو په مخنیوي کې همکاري وکړي، خو نه یوازې دا چې په دې برخه کې له دوی سره همکاري نه ده کړې، بلکې د ولایتي ادارې چارواکي د سیاسي فشارونو له کبله د کالدارو د مخنیوي په برخه کې د پیل کړو هڅو په شا شوي دي. محلی ادارې موږ سره ژمنه کړې وه چې په دې برخه کې جدي دي او په عملي توګه به د بهرنیو اثارو یا په خاص ډول د کالدارو د مخنیوي لپاره هغوی اقدامات کوي، خو نتیجه د فکر کوم د سیاسي فشارونو نتیجه و چې هغوی هیڅکله په دغه برخه کې له موږ سره همکاري ونه کړه. دا موږ درې څلور میاشتې مخکې هم دا پروګرام په لاره اچولی او موږ سره د ولایتي ادارې ژمنه کړې وه چې موږ به ستاسو ملاتړ کوو او هغه برخې چې موږ پورې اړوند دي هغه به موږ ستاسو سره په مخ وړو. متاسفانه هغه ولایتي چارواکو هغه ژمنې پوره نه کړې. موږ مدني ټولنو یا مدني استازو هغه خپله کوم مسؤلیت چې دی هغه موږ هر وخت ادا کوو او په حکومت باندې او په ولایتي چارواکو باندې غږ کوو تر څو دغه ملي مسله کې موږ سره زموږ تر څنګ ودرېږي او د ولس ملاتړ. خو د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي تر اوسه ترې خلکو په دې تړاو د همکارۍ غوښتنه نه ده کړې. د والي وایان عطاالله خوږیاڼی وایي که په دې برخه کې ترې د همکارۍ غوښتنه وشي دوی همکارۍ ته چمتو دي. د افغانیو دودولو په اړه ولایتي ادارې د وړو برق نوټونو توزیع عامه پوهاوی او حتی د بېلابېلو اقشارو سره ناست ترسره کړي دي. تر اوسه پورې مشخص ډول باندې له موږ څخه د همکارۍ غوښتنه نه ده شوې، ولې موږ د دوی د غوښتنو هرکلی کوو. په دې برخه کې که مدني فعالان وي، که اصناف وي، سوداګر وي، پانګوال وي چې دوی غواړي افغانیو په دودولو کې همکاري وکړي، موږ به هم هرکلی وکړو. له دوی سره به هر ډول مرسته هم په ولایتي ادارې د خلکو د نیوکې په داسې حال کې دي چې ننګرهار والی د والی په توګه په دې ولایت کې د خپل کار په لومړۍ ورځ ژمنه کړې وه چې د پاکستاني کالدارو د چلښت مخنیوی به کوي. چې د دندې له پایله یې شاوخوا اووه میاشتې تیریږي، خو لا هم په دې ولایت کې د افغانیو په پرتله په زیاته کچه د کالدارو چلښت دوام لري. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.